کابل رژیم سره کار کوي او د امریکایانو غلامي ته غاړه ایښي، د هغې ورته څه پیغام لري؟ تاسو غېږه څنګه ورته خلاصه ده؟ څومره اطمینان هغوی ته ورکولی شي چې راشي تاسو سره په ارتباط کې شي او دغسې خپل ژوند په امن کې او خپل ژوند وژغوري؟ دا خو تقریبا د 3 کاله کېږي چې دغه مسؤلیت د موږ په غاړه تقریبا په دغه ساحه کې یا 400 کسان به شاید تسلیم شوي او موږ تسلیمي خطونه ورته ورکړي دي او بېغمه هر چې د خپلو کورو کې باید خپل ژوند عادي ژوند کوي او هېڅ کار ورسره نه لري. تقریبا بعضې مخکې وخت کې به موږ 6 میاشتې هره میاشت کې به دوی یو حاضري ورکوله چې بېرته بیا لاړ نه شي دولت ته. اوس انشاءالله څه خبره نشته چې راشي خط ورته ورکوو بېغمه ګرځي، هر څوک کولی شي راشي. ډېره مننه مولوي صاحب. دا د اسلامي امارت د کندوز ولایت د مرکز د کندوز او خان آباد عمومي سړک ده. په دغه سړک باندې دغه قومندان سیف الله چې د اسلامي امارت له مجاهدینو سره په ارتباط کې او راغی، خپل ژوند په امن خپل ژوند وژغورل شو او د مجاهدینو لوري هم ښه ګرم استقبال وشو. دا د کندوز او خان آباد عمومي سړک ده. په دې سړک باندې په لسګونو پوستې او بیسونه چې اوس د مجاهدینو لوري د یوه میاشت شاوخوا کېږي مکمل فتح شوی ده او د اسلامي امارت مجاهدین په دې سړک باندې خپل تګ راتګ په آزادانه ډول کولی شي او دغه قومندان سیف الله هم د مرکز ښار ته نږدې په 1 کیلومترۍ کې یا 1.5 کیلومترۍ کې پوسته درلودله د حوض د پوستې قومندان و، نو چې هغه د اسلامي امارت د مجاهدینو دعوت ته لبیک ووایه او راغی، خپل ژوند په امن کې او د مجاهدینو لوري ګرم استقبال وشو.